نوره شن کوک ماما ستا خو ما ډیر زیات صفتونه اورېدلي وو په دوبۍ کې. ما وی چې یاره زه پاکستان ته لاړ شم نو خامخا به راشن کوک ماما سره ملاوېږم چې دا څوک دی او کنه. ښه داسې وې نو زما دا صفتونه خو به راته زما د ټیلر اشنا نوشي کړي نو هغه هم دوبۍ کې دی. اچھا راشن کوک ماما دا ٹیلر سو ہو انہیں جی ماما میں ہٹلر یا دی جی او دے جرمنی پر جن کے باغ ننگری کو دا ماما سری او دی اگا بیا بیا دا خبر ہے چی مانا بس خوروا بھتی چی کم دے ماما یو خوڑا و تکی بٹو دی ہٹلر رو خوڑی آو کہنے لکت دا خلا نشی ٹپ کولے وہ درے گا. نو راشن کوک ماما زما خو په دوبۍ کې د ویزو کاروبار دی. زه خلکو له دا ویزې میزې روباسم که نه د هغې کاروبار مې دی او د ډېر کلي ډېر خوار غریب مې لېږلي دي دوبۍ ته. داسې وې لکه ته د ویزو کاروبار کې زما د ارواده دی. ما وې چې تا هم ځان سرې بوزي دلته کې هېڅ نه کوي. نن ورځ ته خبرې کوي بیا په منځ کې پاتې کړئ دي بس پرې ته ما ما دې سره خبرې کوي. نه نه راشن کوک ماما ته به غمو سا دا ورو بدل زولې ما دا سي پی سي بغټي دا سي چې خوشاله به ان شاء الله. خسته ویزا ولا وبا زما او خسته مزیدار ویزا ته به غمو سا. بس ټیک ته مړه چې تومره راغلي نو خیر دې زبرته یو کیسه د خپل زمانی حکم کنه. نو یو ځل داسې چلو چې کم دی کنه چې جرمنی کې ډېر غوبل شروع شو او مړه دا ګیر چاپیره جنګونه شروع شو. نو ما ټیلري ته ویم بډین غاړه راځه چې ځو مړه بد شوم کته کنه. نو بس د پول دې طرف ته موږ ولاړو او هغه طرف ته دشمنان ولاړو ښه او د ګولو د شنګ شونګو او کله چې ما د پول دې سر نه هغه سر تر پور منډه کړه. نبیه تیرا منده که لکه تا خلا نشی تپ کوله و دریگا ما خبری تا پریدا. نو ما خبر کولا چی داسی او گوله چی کم دی زما دی وقت سر داسی تیرا شوا بیا شین شو که دا ماما دی وقت مندره می وید وچه. یا لکه تا خلا و نیسا کنا خواه خدا بس ٹھیک تا چی تزی نو بس لار شا خوزا بس بیا با دما گوری دا دی روار کار و که خدا انساری آو اگا میل ما کولارو اگا الوا خوزا شو کورا تا با دوبای که بالوا نینو اثر دا گوڑولو دا پارم با کسی پرین خوزا دیم دویا دول دی تاکو آو او ٹیکت مکڑی دی که خیلی سر دوبای تا بزم آو تیر دا پیچان. موری اے موری چرتے موری تخیری که موری که نمده و که سبا دیتا شهزاده دی روان دی جو بایی تا اوری موری او تا دا خمانی که سینگ داشون پچرا تخ که دا یو خسته نت که رو هم اوری او کاغذ و پینسل زر زر آواجه خو ما پل بس پریده آتا دا خوشم دیکن نده دیکن خو بس هم دسی بر توی ما بلان سره می پینزه کوجه دی ریکلی دی موری او دری پکی یخ کیو دو پکی گرم دی کنه. نو یو خو پکی خیلی تا دی خپل کور دی دی دروازی سره دی دمه چی دا خوار کری بزی کنه گرمی دا بیا با او بس کی مونتا با دو آگای نیکی آوری موری او یو با گرمی بس دا خیر سره آوری او یو با پخپل پتی که بیدم اتی مانا دا زمین تا رنگ تیو بس کی موری دیر بیاتا گرمی وی او یو با چه کم دی کنه بس دا خپلی کلی پا چوپان چه که دم موری نو دیر مذب او چه کنه گی. یا بچه خلا او نیسا تا خلا اتلیم نی او بیاتی غدی غدی خبری شروع کی مانا خوارا فرید مانا نکنه موری کلیار بخشم کنه خوزا تو سرا که یو دس روپه را که پولو تا مده شوی دا که یو دس روپه دی بکوی نرم بچه جان نشم کارم خزانه ده موری در کری کجور رو پیش کنه. یا شاهزاده ستا غویزه خو پسی پاتیشوا اغا کس چکم ده اغا خو دیر دوکا باز و خطو ده خلقو نه با پندون و پیسی اغستی دی او کاری والا نده کلی او زما اغا دوزار روپیم سر و خوڑو او بس ده دوبای ده خوبون پریده ما سری با زمیداری که سبانه با پند گیا روڑو پریده ده دوبای ده خوبونه.
موري تبا شو برباد شو دبي سره پړو وای اوس پښو کوم موري بس پړې راکو وای چې ځان ته پنسیو چې موري موري او دا لین کلیر کاو موري ځته نه لړم بس ما بخاو ما بخري موري لړم نه